अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लज़ीन यदऊन मिन दूनिल्लाहि ला यख़्लुक़ून शैअन वहुम युख़्लक़ून अमवातुन ग़ैरु अहया वमा यशऊरून अय्यान युबअसून। इलाहुकुम इलाहु वाहिद वल्लज़ीन ला युमिनून बिल आखिरति क़ुलूबुहुम मुनकिरतुन वहुम मुस्तकबिरून। सूरतुन नहल शुरू अतलस आयातुन शविउ नुलस शलम आयात ते मख्य आयतुनु के द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द तरफना इनामातु अल्लाह वे द आसमान नमिदला बुरा वरवली दग़े उबो के इस्तासु दपारा फ़ैदी दी वने बूटी वग़ैरह अस्काक दारंगे पसनु इस्तासु दपारा राखी जवली जैतून दी नखील अनाब कजुरी अंगूर और खोनान दारंगे नूर मेवे सुमर चिदी या गाटोले अल्लाह वे माता सुल पैदा करली शपा उरज बदलवल रा बदलवल ददे इंतज़ाम दनवर और दस्पोमय और दस्तूर और निज़ाम दारंगे ज़मको तो चगोरी ज़मके हम मुख्तलिफ़ी दी ज़मको के हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तासु दपारा सिजुना पैदा करली दारंगे दरिया भी हम स्तासु दपारा पैदा कर ले उस्तासो मुसखर करे दें दे दरियाब के गणे फ़ैदी दे यो ख़बर पके दो महू हमदा ले ताकुलु मिन्हु लहमन तरिया दे दपारा ची तासु द देना ताज़ा ताज़ा वखिर अवबासे या गज़ा लखुरई बियागम दासी दी चागी के द अलालवलु ज़रूरत नहीं आगा असे बेद अलालवलु ना अलाली यो मसला राजी लेकिन आगा शाज नादिर च तराशी समके ताफ़ी व तवई आगा महे च आगा बग़ैर द सबब ना मर्शी नो चिदागी सबब नहीं मालूम न आगा महे आगा जायज़ न दे दकमे च सबब मालूम दे द उबो ना राव वेस्ते शो उबो पे कम अश्वास शे पे वो लगे वगैरह वगैरह अडेर असबाब दी चिदागी द वजीना मर्शो नो आगा जायज़ दी और जिस सबब न दे मालूम वो मरशवे दे नो आगा जायज़ न दे अब आगा बिया सर तराव खींचिए आगा बिया दगसी गर्जी नो आगा महे आगे आगा मसला जुदा दा नूर मही आगा उस दपारा जायज़ दी यो खबर माकड़वा दलत की जमंगा द फ़िक़ी किताबों की लिकली कि यो सड़ी कसम को चेज़बा वखा नखरम औ बिया द महे उखवड़ो नुदे हानिस की गिना दागी उलमा जवाब कई दलत के बाज़े पके दावई ची देता वखा नवई आम और के दगदा च वहो तनवई नूर हाल दादे ची कुरानी करीम हो तवीली लहमन तरिया ताज़ा वखदा नो आम द कसम एतबार आगा उर्फ लई यो सड़ी कसमों को चिज़बा वखा नखरम न आम तौर बाने दागी इतलाक़ पदेनो वख बानी कीगी यो सड़ी तो है लाडशा वखा रावड़ा नो कागा महे रावड़ी
نو ته وته چې دا خو ما ته غوښه ویلو دا خو غوښه نه ده. نو عام عرف کې مهی ته مهی وي، غوښه ته څوک نه وي. دیو جنا کې یو سړي دا قسم کړی چې زه به غوښه نه خورم او مهی وخوړو نو دی حانس کېږي نه. نو اعتبار چې دی نه هغه عرف له دی. په دې کې بعضې نور تفصیلونه بیا دي. یو سړي قسم وکړو چې زه به د پلانکي کور ته نه داخلېږم، د پلانکي کور کې به خپه نه ږدم. موږ دا پښتو کې خلک وایي که ستا په دروازه مې خپه کېښوده نو داسې داسې به وي. نو اوس که یو سړی لاړ او د دروازې کولاو کړه او خپې دننه کېښوده او بهر سملاس دننه ننوتلی نه دی، صرف خپې کېښوده، دی حانس کېږي که نه؟ زمونږ علما وایي دا نه حانس کېږي. ولې خپې ایښودلو مطلب دا دی چې زه به ستا کور ته ننوځم نه. کله د حقیقت او د مجاز خبرې راځي. دارنګه یو سړی وایي زه به د دې ونې نه نه خورم. نو د ونې نه خوراک مطلب د ونې پټونه او د ونې پاڼې نه دي چې د ونې پټونه سړی خوري، د ونې لرګی خوري یا د ونې پاڼې خوري، دا مراد نه وي. بلکې مراد د دې ونې نه به زه نه خورم مطلب د دې ونې میوه به نه خورم. نو مسله دغسې نو د غوښې دا زمونږ د فقه کتابونو کې بعضې دا خبره راځي، کله کله پې بعضې خلک اعتراض وکړي. نو زما ذهن له پرون یو خبر راغله مایزه څه نه څه خبره ستاسو ذهن ته پکې هم ضرور رسي چې اعتبار په قسم کې عرف لده. نو عرف کې چې کومه خبره مشهوره نو هغه به اغستی کیږي. تذکره پکې وا د ځمکې په دې ځمکه کې الله رب العزت ستاسو لپاره دران دران غرونه ایښودي دي، دارنګې نهرونه پکې دي او غټې غټې لارې پکې دي، دارنګې ستوري دي، نور علامتونه دي. په دغې تذکره وه د الله نعمتونه ډېر شی دي، که شمارولې شروع کې نشمارولې نه شي. بیا ورپسې وایي الله پوهېږي تاسو نه پوهېږئ، په پټه په ښکاره باندې الله پوهېږي. نو اوس وایي بعضې خلک داسې دي چې هغه ګوره پیدا کړی الله دی، رزق ولا الله ورکوي، انعامات پیدا الله دي، چې د چا انعامي د چا احساني نو داغه احساني داغه بندي. یو مشهور خبره ده الانسان عبد الاحسان، انسان خود احسان بندي. تا سره چا ښه کړلی نو ته هم د هغه بیا خدمت کې د هغه ته ولاړې. عام طور باندې دغسې مالدار خلک وي که چاله څه شی ورکوي هم نه، خو هغه چې څه خبره کوي جو خلکو ته ولاړي. که هغه خبره کوي غلطه خبره هم کوي، خلک وایي او ډېر ښه دي ووایي. د خلکو څه تمه د هغه نه یي، وایي چې ځه څه به وکړي. نو خلک یې بیا خیال ساتي او چې چا سره احسان وکړي نو هغه خو وایي څه سره وکړم ځان ورته حلال کم کو. نو د هغه احسان په ځان باندې مني او نه د انسان احسان په ځان مني او د الله احسان نه مني. الله پیدا کړی، الله د نش نه وجود ته راوستلی او هغه الله تعالی رزق هم درکوي، ستا تربیت هم کوي، ته لوی کړی، ته دومره دې حد ته رارسولی. او اوس چې ته اواز کوې نو د الله نه سوا بل ته کې، ته چې اوس بندګي کوې نو د الله نه سوا د بل کې، ته چې اوس نذرانه شکرانه کوې نو ته د الله نه سوا د بل کې. دې ته نمک حرامي وایي. احسان د یو دی او ته خبره خدمت د بل کې،
هغه د هیر کړل نمک حرامي وته وي نو د الله نمک حرامه کېدل نه دی پکار ښه نو بعضې خلک داسې دي چې هغې د الله نه سوا بل چاته آواز کوي داسې چاته آواز کوي چې هغه پیدا کول نشي کولی بلکې هغې په خپله باندې پیدا کړی شوي دي هغه په خپل پیدایش کې ځان له محتاج وو الله پیدا کړلی نو بیا الله رب العزت وایي دغه کسان چې د الله نه سوا دي مخلوقات څومره چې دي هر څه چې دي امواتن مړه دي یا مړه کېدونکي دي غیر احیاء ژوندي نه دي همیشه د پاره ژوند د هغې نشتي وما یشعرون ایان یبعثون او هغې ته دا پتم نشتي چې دی به کله راپورته کولی کېږي ته وایې زما د حال نه خبر دی ستا د حال نه به څه خبري هغه په یو ځای کې دی ته په بل ځای کې هغه په یو عالم کې دی ته په بل عالم کې عالمونه جدا جدا دي یو د دنیا عالم دی او یو کته ته د قبر وی جو د قبر عالم دی کته ته د برزخ وی جو د برزخ عالم دی کته ته وی د مر نه رستو عالم جو هغه عالم دی ستا خو غلطه ته سوی هغه ته وایا خو په دنیا کې نه دی نو چې په دنیا کې نه دی نو ستا د حال نه خبر نه دی ستا د حال نه بس خبر شي ډېر پکې داسي بعضې خو د الله رب العزت د طرف نه د انبیا علیهم السلام سره لوث شوی دی چې د هغې بدنونه ځمکه نه خوري د بل چا سره لوث نشتی چې ته نه پلانکې به نه خاوري کېږي او شهید به نه خاوري کېږي او پلانکې ولی به نه خاوري کېږي عالم به نه خاوري کېږي دا د هېڅ چا سره لوث نشتی ښه صرف انبیا علیهم السلام دي چې الله رب العزت هغه روح ساتلی په قبرونو کې لیکن عالم جدا دی مرګ پرې راغلی د دنیا نه تللی چې دنیا نه لاړ شي دلته کې ته په یو کمره کې لګیا یې هغه په بله کمره کې دي یو سړی دی ژوندی دی ته په یو کمره کې هغه په بله کمره کې دی نو د یو بل د حال نه خبرېږي د یو بل خبر اوري دغسې هغه زما قیاس کوه که نه او بیا په هغې کې نور حالات دي دغه کم چې اورېدل کوي د اورېدلو کومه خبره چې دا د دنیاوي خبرو نو دنیا کې حواس دي نو یو حواس خمسو کې یو هغه د غوږونو اورېدل دي غوږونو باندې څنګه اوري د اواز خلک څنګه اوري دا موږ په دې خبره باندې څنګه پوهېږو د دې هم یو کم چې د غوږونو ډاکټر یا چې ته پوهی د هغه نه تپوس وکړي نو هغه به ته ووایي دا غوږ دی په دې کې دننه ګڼې پرزې لګېدلي په دې کې نری نری باریکې باریکې پردې لګېدلي او هغه باریکې پردې هغه په حرکت کې راشي هغې سره د اواز ټکراو شي او دا دماغ له اطلاع ورکي چې دی دغسې څه وایي هغې باندې سړی پوه شي اوس چې کله سړی مړ شو حواس یې کار نه کوي انتم لا تشعرون وایي الله وایي تاسو پرې نه پوهېږئ نو چې کله د هغه نه حس لاړ حواس یې کار نه کوي هلته کې د هغه غوږونه کله خاوري شوي دي هغه پردې هغې کې بیا کله کله داسې چینجي پکې اړقېږي هغه پرده چې کله معمولی خراب شي نو بیا سړی आवाज نه اوري چې معمولی خراب شي आवाज نه اوري نو چې کله هلته کې سړی قبر کې هوا ورته هم نځي आवाज ورته نځي او دلته کې دی وایي اوري نو څنګه به اوري یو طرف ته اورېدو نه اورېدو خبره ده اوري نه اوري نو کم یو شی اوري او کم نه اوري کته د دنیا د سړی خبره په دغه برزخ کې اوري نو اوري څه شي اوري بدن اوري که روح اوري نو کته بدن اوري نو بدن کې خو څه شی شته نه
او کته روح اوري نو روح دلته کې نشتی، روح یا په علیین کې دی یا په سجین کې دی. بعض خلک په راشي د دې آیات په باره کې دا جی د خو د بوتانو په باره کې دی. نور زینو کې یو ځای کې تراشي الله وی داخله چې تر مدد شوی ان الذين تدعون من دون الله عباد امثالكم، دا تاسو چې تر مدد شوای دا بندگان دي دی نه دا بوتان دي. جزا ستاغه ترجمه وکړو ان الذين تعبدون من دون الله، یقینا آکسان چې تاسو تر مدد شوای د الله نه سوا عباد امثالكم بوتان دي تاسو پشان. الله استاسو پشان دي تبم بوتینو آل دگی اللہ وی عباد امثالکم دی وینا دا د بوتانو بارکی دی. دل دگی پکی بعض خلق وی بوتانو بارکی دی نو اللہ رب العزت وی امواتن مردی مرگ پر آغل لے یا مرگ پر آزی. دویم خبر دادا ما یشعرون دی شعور نلری، شعور چی نلری نا آغا سوکی چی آغا کے دنیا کے روح وو آغا کے شعور وو آغا اور دل کولے شو آغا لیدل کولے شو او وس اللہ رب العزت وی وما یشعرون آغا شعور نلری. نو مطلب دا ہے چی دا بوتانو بارکی ندی ویلی دا دا انسانانو بارکی ویلی. عام مفسرین لکی دا دا انسانانو بارکی ویلی، دا اولیاء کرامو بارکی ویلی، دا دا ملائکو بارکی ویلی. مردی یا مڑکی گی با قرآن میں یہ خبر ما کڑوا. بل خبر دادا ورپسی وہی آیان یبعثون کل برا پورته کولے کیږي. دې ته پته نه لګي چې کله برا پورته کولے کیږي. دا درې خبرې کوي، درې خبر درې واړه خبرې دا انسانانو د پاره دي، دا د ذویل العقول د پاره دي، دا د ملائکو د پاره دي، دا د جناتو د پاره دي. دنیا آخرت کې را پورته کولے کیږي به انسان برا پورته کولے کیږي، جنات برا پورته کولے کیږي، ملائک برا پورته کولے کیږي. دا نور سيزونه چې دا را پورته کیږي نه دیوی دا بوتانو بارکی دی. نو تا تو وسو وای او الله وتا پوا کینو. ورپسې مسله توحید ذکر کړي، بیا تذکرہ د دې هم کوي. بعض خلک لګیا دي ناغه نور خلک گمراه کوي. نو الله وای دا سوچ چې گمراه شوی دین داغي چې څومره ګناه ده، دا ګناه به هغه چاته هم کیږي سوچ چې گمراه کون کې ده. دا تذکرہ وکړي. والذین یدعون من دون الله، او آکسان چې دا خلق و ترا مدد شوی من دون الله د الله نه سوا، لا یخلقون شیئا اغي نشي پیدا کولای هیڅ شی، وهم یخلقون حال دا دی چې اغي پیدا کړی شوی دي. اموات مردی غیر احیاء ژوندي ندي. یو مطلب دا چې مخکینی دي تیر شوی دي، اولیاء کرام دي، انبیاء علیهم السلام دي، شهیدان دي، د دنیا په لحاظ سره هغه مړه دي. غیر احیاء د دنیا ژوند ختم ده. اموات مړه دي غیر احیاء ژوند نه دي، یا اموات مړه کیدون کی دي. یو وخت به راځي چې هغه مړه کیږي. غیر احیاء همیشه د پاره په دنیا کې پات کیدون کی نه دي. وما یشعرون ایان یبعثون، هغه ته پتم نشته چې کله برا پورته کولای کیږي. چې اوسری ته علم نه پوها وته نه خپل ځان د حال نه خبر نه ده، نه طالب سو کی ستاب سواوری. الہکم الہ واحد، الہ ستاسو الہ یک یو ده. فالذین لا یؤمنون بالآخرہ، نو آکسان چې ایمان نه راوړي په آخرت باندې قلوبهم منکرہ، زړونه په انکار کې دي، زړونه په نه منلو کې دي. وهم مستكبرون، او دي تکبر کون کی. تو دا خبره کې د الہ خبره وته کې نو هم خبره نه مانی. کوته وته دا خبره کې دا کم چې قبرونو کې پراته دي داغي خبره وته کې نو هم خبره نه مانی. وینا دا هو الله ولا کله وی درجه ور کړل، درجه ور کړل نو ستا پاره ور کړل. سو هغه ولیو د الله بزرګو ولیو ځاني ویل کړو، ځاني کړولو، هغه ته یو درجه میلاو شوی دا او د الله سره دغه تعلق څه نشي کولای. لا جرم ان الله يعلم،
خامخا یقینا الله پوهیږي ما یسرون او ما یعلنون پاس چې داخله کې پټي او چې داخله کې ښکارا کوي. انه لا يحب المستكبرین یقینا الله نه خوښوي تکبر کوونکي. وإذا قيل لهم کله چې ویل کېږي دې خلکو ته ماذا انزل ربکم تپوس دیو کې ستاسو رب څه نازل کړلی. دا پخواني خلکو باره کې وی کله یې وسنو په باره کې وی دواړه دغسې خبرې کوي. ښه ماذا انزل ربکم څه نازل کړلی ستاسو رب. قالوا اساطیر الاولین وایي دا خو قصې د پخوانو قصې دي. او ورته وایي کاذب الاولین دروغ دي د پخوانو. د دې زمانې سړي نه تپوس وکړي لکه قرآن کریم کې وایي نه جی دا خو د پلان کې د مکې کې وو هلته مشرکانو د هغې په باره کې دي. بل ورته وایي نه جی دا خو د مدینه کې هلته کې یهودیانو دا خو د هغې په باره کې دي. نور ورته وایي نه جی دا خو هلته کې منافقانو دا آیاتونه خو هلته کې د هغې منافقانو په باره کې دي. بیا چې ورته کله د جنت تذکره وکړي دا پکې زموږ دپاره دي. وایي ښه صحابه دي سکړه دا کم چې د صحابه چې کم پکې د مؤمنانو تذکره ده کم چې پکې د جنت تذکره ده دا د صحابو دپاره دي. ستا دپاره پکې څه دي؟ وایي څنګه چې څه تش کدو یې جو دغسې یې نو دا ټول خو تا د هغو پورې خاص کړه. عمر رضی الله تعالی عنہ وی یو پیری د بنی اسرائیلو آیاتونه ولوسته چې تذکره پکې د بنی اسرائیلو یا بنی اسرائیل نوم پکې راغی. نو عمر رضی الله تعالی عنہ ان بنی اسرائیل قد مضوا بنی اسرائیل خو تیر شوي دي وس د آیاتونه چې اورئ نو دا تاسو اورئ د دې نه مراد وس تاسو یې مطلب هغه کارونه ونه کوي کوم چې هغه بنی اسرائیل پوښا کړیو هغه کارونه چې ته ونه کوي دی وینا دا خو د هغو په باره کې دي. او دې زمانه کې یو سړی قبر ته ولاړ دی قبر ته لګیا دی سجدې کوي قبر ته هلته کې ناست دی قبر باندې لاس یې ښودی دی قبر باندې سر یې ښودی دی. وایي نه دا پکې من نه دي. ښه دا خو کوم چې من راغلي و خو هلته کې بوتانو ته کول هغه منو. ښه دا ستا بدنوی دیني دا به تا ځان له کور کې جوړ کړی دیني. وَإِذَا قِيلَ لَهُم مَاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ کله چې ویلې کې د خلکو ته څه نازل کړل ستاسو رب. قالوا اساطیر الاولین نو دا خلک وایي دا خو قصې د پخوانو وایي دا خو د پلانکو په باره کې دي. وایي لیحملوا اوزارهم کاملة یوم القیامه نو انجام دا شي دی خلک ګمراه کوي په دې باندې دا ستاسو باره کې نه دي. قبر ته ښکته کې سجدې کوئ دا خو اولیاء کرام دي بزرګان دي دا خو کولی شي دا خو رسېدلي خلک دي. نو چلو کې خلک ګمراه کي نو چې خلک یې ګمراه کړه نو دی به بچ پاتې شي څه دی به د خلکو نه دغسې روغ وځي څه نه لیحملوا اوزارهم نو انجام به دا شي اوچتوي به دې خپل بوجونه کاملتن پورا یوم القیامت د قیامت په ورځ ومن اوزار الذین یضلونهم بغیر علم او بوجونه دا کسانو چې دی ګمراه کړلی په ناپوهۍ هغه ناپوه او دی هغه ګمراه کړه په دغسې چال کې راوستو. اوس خو د چل دا خبرې ډېرې دي خلک چلونه کوي په چل باندې خلک اړوي لګیا دي څوک چالاکي کوي څوک لګیا دي دروغ وایي څوک لګیا دي مداري توب کوي. مداري چې که نه دی هم ډېر په چل باندې سړی ځان ته ایثار کړی ګنټه 2 ګنټې سړی ورته ولاړي هلکه ای دی مار راوباسم او لړم دا مار دی نولې دی جنګو میں ماران دی جنګو میں سړی ولاړي ځل وای وس راوباسي خبر خلاص شي مار راونوځي مار او د منولې مقابله ونه شي. دا مداریان دي لګیا دي خبرې کوي. نو چل به څه کېږي پته به قیامت کې لګي. ښه پته به د جبن نه لګي. لیحملوا اوزارهم کاملة نو انجام به دا شي اوچتوي به خپل بوجونه پوره خپل بوجونه خو به پوروي خپل ګناهونه به پوروي د قیامت پر ورځ باندې. ومن اوزار الذین یضلونهم او ګناهونه دا کسانو چې دوی ګمراه کړلي په ناپوهۍ. خلک ساده خلکو
ناپوه خلقو بے علم خلقو هغه گمراه کړه. الا ساما یزرون خبردار ډیر بد دی هغه څه چې داخله کم بوجونه اوچتای. والذین یدعون من دون الله او هغه کسان چې دا خلق وتره مدد شوی د الله نه سیوا، د الله نه سیوا هغه ارشی چې دی کاغه پیر دی او که فقیر دی، هغه ژوندې دی او که مړ دی، هغه ملائکو کو دی که د انبیاو کې دی او که په عامو انسانانو کې دی، که هغه عالم دی او که جاهل دی، هر څوک چې دی هغه که دې دور کې خلک لګیا دي نو څوک غوا ته لاس یې اوچت کړي غوا ته وایي ته موږ له څه وکړې جو که څوک غوا ته هر شی چې دی لا یخلقون شیئا د الله نه سوا دي، دا ټول مخلوقات ټول د الله نه سوا دي. لا یخلقون شیئا نشي پیدا کولی هیڅ شی وهم یخلقون حال دا دی چې دی پیدا کړی شوي دي. امواتون مړه دي یا مړه کېدونکي دي غیر احیاء ژوندي نه دي، ژوندي نه دي همیشه دپاره ژوند یې نشتي، د دنیا ژوند یې ختم دی. وما یشعرون ایان یبعثون او دې ته پته هم نشتي چې کله به راپورته کولی کېږي. الهکم اله واحد اله ستاسو اله د یک یو. فالذین لا یؤمنون بالآخرة موضح القرآن دے شاہ عبدالقادر رحمہ اللہ اگر دے آیت لان دی لکھی اموات غیر احیائن، یہ ان کو فرمایا جو مرے ہوئے بزرگوں کو پوچھتے ہیں. مړه بزرگان هغه بزرگان چې هغه مړه شوي دي هغې باره کې وایي دا مړه دي ښه ژوندي نه دي، دې تر اوسه پورې ورته وایي دا ژوندي دي. بعضې خلک اوس راغلي مړو ته ژوندي وایي. اموات غیر احیاء الله وایي مړه دي مړه ژوندي نه دي. الہکم الہ واحد الہ ستاسو الہ د یک یو. فالذین لا یؤمنون بالآخرة نو هغه کسان چې ایمان نه راوړي په آخرت باندې قلوبهم منکره زړونه د هغې په انکار کې دي په نه منلو کې دي. وهم مستکبرون دي تکبر کوونکي. لا جرم ان الله یعلم ما یسرون وما یعلنون خامخا یقینا الله پوهېږي په اسمان چې دا خلک یې پټوي هغه چې دا خلک یې ښکاره کوي. انه لا یحب المستکبرین یقینا الله نه خوښوي تکبر کوونکي. وإذا قیل لهم ماذا انزل ربکم کله چې ویلی کېږي دې خلکو ته تپوس کولی کېږي د دې نه څه نازل کړلي ستاسو رب. قالوا اساطیر الاولین وایي دا خو قصې د پخوانو، کله وایي دا خو شاني نزولونه دي، کله وایي دا خو دروغ دي د پخوانو. لیحملوا اوزارهم دې دپاره چې اوچت کی یا انجام دا شي چې اوچتۍ به دي خپل بوجونه کاملتاً پوره پوره د قیامت په ورځ. ومن اوزار الذین یضلونهم بغیر علم او بوجونه د کسانو ګناهونه د کسانو چې دی ګمراه کړي په ناپوهۍ. الا ساء ما یزرون خبردار ډیر بد دی هغه څه چې دا خلک کم بوجونه اوچتوي. حدیث کې راتله من سن سنة حسنة فله اجرها و اجر من عمل بها. چا چې یو لار ښکاره کړه یو ښایسته لارې خلکو ته بیان کړه شروع یې کړه نو د ده دپاره د هغې اجر هم دی او څوک چې په هغې باندې عمل کوي د هغې اجر به هم دته پکې میلاویږي. صدقې جاریه شي کله. او یو من سن سنة سیئة چا چې بد لار ښکاره کړه نو فعلیه وزرها و وزر من عمل بها نو په هغه باندې بوج د هغې به ګناه به د هغې او څوک چې پې عمل کوي د هغې ګناه به هم دته پکې میلاویږي. نو هغه وایي لیحملوا اوزارهم نو انجام به دا شي اوچتوي به بوجونه خپل پوره پوره قیامت په ورځ او بوجونه د هغه کسانو چې دوی ګمراه کړي په ناپوهۍ. الا ساء ما یزرون خبردار ډیر بد دي هغه څه چې دا خلک کم بوجونه اوچتوي. الله رب العزت موږ له قرآن او سنت باندې عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمدلله.